سر ہے پازاب میں دسی راجا جورا ڈا کا کڑے دا شیر اس کا گوش بڑا پیارا ہوتا ہے اس کا گوش بڑا پیارا ہوتا ہے کی شیخا راشه دا جالی وی نه دای ولا غستی او بار په کې دا کوترې ظالم سم غټی شوی کنه شیخ دا خو دې ښکار کول پته نه دی چې ښکار وکې کنه او بس په جب کې اچي ویني نه خود بنا کې لټاو نه بناولې یو شیخا راشه خا د دې خپل جاله دای یہ اس کی اپنی ہے دا فختہ دا فختہ دا خپل جوڑا کڑے یہ اس کا اپنا بنایا ہوا بونس ہے شیخا په دې موسم کې زما په خیال چې دوی اگو ته بس اوس پیدا یې کنه مار کې ها نو شیخا ته څه وایې دا باریک کار ودی په پرورې کې کړی واو دا اوس به موسم شو کنه ستړی سړی چې اسی ناراسته نه په دې کې دوی ډېره سخت دغه کوي ده کبوتر پختہ مکس شو ده کبوتر پختہ مکس شو ده کوم خلک تو هغه طرف ته کول لري کولاو دي تاسو رمه واچو پتا کې د قاضي دربار لالم میں نہ رکھ
I'm going to go to the hospital.